لوی احمدشاه بابا د مرهټیانو سره د پانی پت په بیساری جنگ شي. کله چې مرهټیانو سهیل ختیځ هند ونیوه، پر شمال وخوځېدل، سر هند یې هم ونیوی، او یوه میاشت وروسته یې تیمورشاه درانی د لاهور څخه وشاړه. ملتان او کاسمیر یا کاشمیر یې ونیول او د کندهار د نیولو تابعه یې ونیوله. په هند شي راجپوتانو، جټانو او مرهټیانو مسلمانان کړول، بندیارول، شړل او وژل، تر څو چې شاه ولي الله دهلوي لوی احمدشاه بابا ته ولیکل چې د هوسایي ژوند پرېږده، توره راوباسه او تر هغو یې بیرته تیکې ته مننه باسه تر څو د ایمان او کفر ترمنځ واټن نه وي رامنځته سوی. همدارنګه د ډهلي دوهم عالمگیر او نجیب الدوله هم کندهار ته د مسلمانانو د خپلواکۍ او خلاصون لیکونه ولیږل. لوی احمدشاه بابا د مسلمانانو په کړولو او د تیمورشاه په شړلو ډیر سخت وخشمیدی، او په 1950 زیز یا میلادي کال یې د افغانانو یو لوی 10,000 کسیزه لشکر تیار کړ، او د روهیله و د مشر نجیب الدوله یوسفزي سره تر سلا او پوهاوي وروسته د همدې کال په پای کښې ډهلي ته ولاړ، او تر ډهلي پورې یې د غلیمانو پوځونه مات کړل او تر انوب پورې ورسېدی، او د اود د مشر نواب شجاع الدوله سره یې تړون وکړ چې په ګډه به پر مرهټیانو باندې برید کوي. افغاني لشکریان تر سهارنپور پورې ورسېدل، او هلته د سعدالله خان، حافظ رحمت خان بړیس، عنایت خان، دوندی خان او قطب خان 10,000 کسیز لشکر هم ورسره یو ځای شو چې شمېر یې 30,000 ته ورسېدی. د مرهټیانو څلور لوی ځواکونه د لوی احمدشاه بابا د راتګ په وړاندې ځای پر ځای سوي ول. د سندیال پوځ د ډهلي پر لور، د هولکر پوځ د جمنا د سیند پر کیڼه خوا، د جګور او غازی الدین پوځونه په ډهلي کښې مرچلونه ونیول، او د دکن مرهټیان هم د دوی تر شا ولاړ ول. شاپیسن خان ساکزی د 15,000 کسیز لشکر سره تر جمنا واوښتی او پر هولکر یې برید وکړ. پوځیان یې ورمات کړل، او خپل هولکر له څو کسانو سره مالوې ته وتښتېدی. سورجمل او غازی الدین افغاني لشکریانو ته ژوندي په ګوتو ورغلل، خو د حافظ رحمت خان بړیس په شفاعت له مرګه وژغورل شول. لوی احمدشاه بابا د یعقوب خان پښتون او نواب خان محسن الملک په مشرتابه 2,000 لشکریان په ډهلي کښې پرېښودل، او خپله د لوی لشکر سره تر جمنا واوښتی، او په انوب کښې د مرهټیانو په وړاندې کښېنستی. د فرخ آباد څخه احمد خان بنګش او د اود څخه د شجاع الدوله 10,000 کسیزه لشکر راورسېدی، او د کندهار څخه هم تازه دمه 10,000 کسیزه لشکر راورسېدی چې درنه توپخانه یې هم درلودل. په دې ډول ټول افغاني لشکریان 60,000 شول. بالاجی باجی د هند د هندوانو څخه 2,000,000 کسیزه پوځ تیار کړ. خپل ورور سداشی بهاو یې لوی مشر کړ. سداشی بهاو د نانا د اکا د زوی جمناجی اپا زوی و، او خپل زوی بسواس راو یې د هندوستان د راتلونکي مهاراجا په نوم ورسره واستاوه. بسواس راو د مرهټوی د پیشوا یعنی نانا دوهم باجی راو 13 کلن زوی و. د دې پوځ سواره 11,000 کسان ول. پلي پوځیان یې 70,000 کسان ول. 2,500 پیلان، 2,000,000 ګامیشي، 3,000 اوښان او په زرګونو ملکي کسان یې مرستندویان ول. دغه ستر پوځ په کنجپوره کښې عبدالصمد خان اشنغري او ټول لشکریان له منځه یوړل. د جمنا سیند اوبه ډېرې راپورته سوي وې چې د احمد خان 2,000 خیبري لشکریان یې
د پوری وتلو پر محل په اوبوکشي ډوبکل او همدارنګه د مرهټیانو له خوا له منځه یوړل شول. افغاني لشکریان په ډیرو ستونزو سره تر جمنا پورې وتل او په کنجپوره کښې یې د خوراکي موادو ګودام او لویه کلا ونیوله. مرهټیو پانی پت د جنګ لپاره غوره کړی و، هلته ولاړل او مورچې یې ونیولې. شاپیسن خان ساغزي د مرهټیانو پر 2500 کسیزه پوځ باندې برید وکړ او ماتې کړل. د لوی احمدشاه بابا لشکر د 1568 زیز یعنی میلادي کال د اکتوبر پر 19 نیټه پانی پت راورسېدی. مورچلونه یې ونیول او د هلال غونډې پر مهاټۍ باندې راتاو شول. د شپې به یې 15000 کسیزه لشکریان د دشمن کرښو ته ولېږل تر څو د ناڅاپي برید په مخنیوي جنګ ته چمتو وي. دوه نیمې میاشتې دواړو پوځونو ځانونه یو د بل بریدونو ته تیارول او تر منځ یې واټن 12 کیلومتره خالي میدان و، او کله کله به یې کوچنۍ او ناڅاپي غوټې سره وهلې. خو اصلي جنګ د 1568 زیج یا میلادي کال د جنوري پر 14 نیټه پیل شو. افغانانو د خوراکي موادو او اکمالاتو لارې په 50 کیلومتری کښې پر دښمنانو باندې بندې کړي وې. وشواس راو د 30000 پوځیانو سره سخت برید وکړ او تر شا یې 2400 پیلانو او ابراهیم ګارډي درنې دستې بریدونه پیل کړل. د نجیب الدوله او عنایت خان 10000 کسیزه لشکر یې وځاپه او د عطا محمد خان کندهاري 15000 کسیزه پوځ له ماتې سره مخامخ شو. د شجاع الدوله نور 10000 کسیزه لشکر جنګ ته ورودانګل، خو د مرهټیانو د پوځي توپان او درنې توپخانې مخه یې ونه نیوله. د لوی احمدشاه بابا وزیر بګی خان چې په شاولي خان یادېدی له آس څخه راکښته سو او پر افغاني لشکریانو یې غږ وکړ چې موږ او تاسو د خورا لیرې ځای څخه راغلي یو، چیرې ځئ او پر کومو تلو مخه نیسي؟ دوې لارې په مخ شي دي، یا به یې وژنی او یا به وژل کېږي. لاس په لستوڼي داسې بې ساری جنګ وموشت، په کړکیش یعنی تاریخ یې ساری لیدل سوی نه دی. لوی احمدشاه بابا داسې پلان جوړ کړ چې زر لشکریان به ورمخته کېږي، سخت ګزارونه به کوي، بیا به شاته راځي او پر زار به یې نور زر کسیزه لشکریان په پرله پسې توګه ګزارونه کوي. افغاني توپخانې د مرهټیانو پلان یوې او بلې خواته وځغلول. تر دې سختو او پرله پسې ګزارونو وروسته د افغانانو پلیو ځواکونو پر دښمنانو ورودانګل. لاس په لستوڼي جنګ پیل شو چې په دې تن په تن جنګ شي سداشي بهاو. داسې ویل کېږي چې د مرهټیو سپه سالار بهاو د حافظ رحمت خان بړیس د مشر زوی عنایت خان بړیس په توره ووژل شو. بسواس راو او جهانکو د زیاتو پوځیانو سره ووژل شول. هولکر، شمشیر راو او ماجی سندیا وتښتېدل. ابراهیم ګارډي ونیول شو او غرغړه شو. افغانانو تر 60 کیلومترو پورې تښتېدلي پوځیان تعقیب کړل. په دې جنګ شي 30000 مرهټیان ووژل شول، 22000 ژوندي ونیول شول، 50000 آسان او 1500 پیلان افغانانو ته په لاس ورغلل، او 200000 میښې پر میدان پاته وې. په دې جنګ شي د می عمر 12000 موریدان او خلیفګان ول. او د دې جنګ پایله پرته د افغانانو د بری او د هند مسلمانانو د ژغورلو نور څه نه وه، ځکه چې د هند خزانې نادر افشار لوټلې وې
او تخت تاوسی زنواری بو آنده چی دلوی احمد شاه بابا لشکریانو تنخواوی نوی اخیستی او زیاتر خوابدی او گیلمن ول خو ده مرهاتانو پا مات انگریزان دی خوشحال ول زک چی کمزوری هندیه ده یو سلو پینزوسو کالو لپاره پا منگولو کشی کشی بود داو پا پانی پت کی دلوی احمد شاه بابا جنگ ده مرهاتانو سره دیر منه.